काजा पकला से भामत लगी और नूरा पता अता पतंग दमलुत दसा खगरा दबदरई पमीना जाड़ी सैद मोहम्मद दटोल यार दे सात खैर द खुदाय गाड़ी कम वजन वर्तकुम الكان يا خبر ذاتكم ديارنا طبيب میرا غزر بجور شما بی طبیب خجوری کی خیان کد عشق پاداب کی شہید نشما حاضری با می ورکے پا مزار نو ترسو می دار مخلی دلال بی تراغی بسم نشورا قلان کد عشق تیری تیری سو شرابیو گل رحمان باو دیار طلبگارنا سيد الملك أو بدر جمالي ده سيد محمد بخلو رش رش تخبر دي كم فهالو پرستان کیا پاچان مشا پالو او يولور ورتربرك لكجرا خاطرو کی نوشال خدمتگار چولش پکلا شوگیرا سب عیشو شا خبر کلو فی الحال پاچاویل پٹ سات تا خانہ کیوں سر دلالم زورا گلاد بادشاہ وخپل خورا دا دایشہ دا بدری واری کمال لنڈ دا چشہ بدری دا سلور کالو baca tada siswal dijli tawas hadap ila pakarda pacara wustu ustad urta samwal ustajiri tajribi pa badri ukre حاصل پتر شال گل رحمان دا بدری چشل پیگلا پسینای وقت روز الپتال دی بدری طرف برکل شرافتا درتواي واقيته زورا قل البدر تدمالو رياض خبر نشيد الدنيا فيشو شرطه زمن بعد رنقار
کې شور دی بیراګر پکې بدلېږي د شولت بدري ویل مورې ما لیدلې نه دي او خدای دپاره ته مې بوزه دا صحت طبیعتو بدریوه پلارد کومه اوصاف پسر زما سیر تشلیوان پلاریوه لی بدری پوسل ہوریه جوړ کې څه جنجال پام کوه چېرته په دام کې ګیره نشه او هدم دات نیسي پرې مدام په جال جال لنډه دا چې پاچا ورکړي رسکته ګل اخلاله دا بدري چې راله کور ته او سبا سیر ته به وځي د زړه په خیال خیال بدري راله واپسې مورې خبر کړه خوشحالي پسې وعدل اختره کړه وایي جامې واغوستې د پرو او په هوا به سیر کوه هغه کوترو په هوا به ګرځېدلې لکه زرکې په نظر کې یو سره و هدم ذات لاستو په لار کې او بدري هوی زورا ګلې ته گفتار کې مورې دا سره د شام د قدرما د نجمه شادابګي ول مورې زه پې ګورم پاله او خدای دپاره چاته ونه وایه حال حال زورا ګلې ویل ورځه حاجت د سرکار شورات زرکا سریراغ لاغ دم پها باندې او د پانی په مخ کې ودرېد وړاندې چې پانی د بدري واورېدلو شرنګ بنگی بنگ
قسمت بوي چا سر قربان دے پانی ور حدل دے درستا یارا او پہرم کی دے زمارا گفتارا دخب گانتی بدری لاڑا لپورتانی خپل مورتا مور والد نجم غلط دی خیال خیال او حدل ذات کستان وینم سیال سیال بل رحمان موری دی ډاډګري ورکړانی مجال بهوا بگردی درد ناکامات او بهوا بگردی دل خار پخار دایو المرد القشهتالای پختون د حالا جوړه ګله په هات ګرځېدله او بدراله پالې خوا کې ودرېدله او د پالې له ده وکړو پرسان ګل رحمان ټول مې وګوره پالې وروره یار مې پیدا د کله نور وای هلونه یار دې پیدا په شامروم دی زه د اسم سفر ملک نام لرينا اقاسم سلدرات وايه دلا دو شكران درك مدينه ياري بچا د شامروم ده ما ته معلوم ده نجم کو پالنا ملانا ريشي بدلا پهرم کې شودننا او اگر چاپی پکې وکل کتانا او شهزاده تدانګو کې زنګي دلوي ګل رحمان عاشقي سخجن دی او خدای دې نه راولي منځ کې چې بېلتون له که فصل د له کلتور شي کلتور ښه ده او دښتې دل د اشنا بسه ژوند ښه ده
سر په زنګول ښه ده پتنګ نه ګورې په څو لمبو کې سوځي مطلب دا چې عاشقۍ کې تاول ښه ده د لاس ګوته شکرانه د ګل رحمانه الخدم ايش بطاب بدري ذكي الغزلات طبخ بوتن تزبنا زولي چې سبا شکا پیری لاري خپل کورته بدري جړل مورتا اله ورځې د سیلو به پټېدله او د دیدن ساده دره راتلله په دینه کې 12 کاله شل تېره بدريوان تتغير يا راجع حسد ملك دارك باخت تلقردي دلغالة بغارك دايوي وني لانك نازم ضرب ګورا دا دې کرو دوه گفتارات او ساده د پلو د زیړو ګلو هار هار هغه وخت کې شبدري ورته وزرا ودلورا دا چول دا جلی چولی دا سفر ملکه او دیو بیل دخلی و خود کوکه شبیوش پس بکپی و دب خطله وني ولا ميس بخلو ويلا شكوى هونيك ولا شفر من التشفر صانات او طريب بيشت ملوك مدام كي غير شوي السؤال جواب تیر شو دیو الت پیدا نوی دمورت او ما کلتل درتا کهو دسترگو تورت هو ظلمش گورت تالا را اختاری او یامی دمانك انكار شادا دولت بخدا بدي قسمي دلتانا بطل عمر بما غموي شادا دو شادا دقيلتك دوارا او دوا دين هل تشوغ پغاړه ګل رحمان شاهزاده کو دسخط
بدر خپل وطن ته ځي غواړي رسخت بدري ویل ته پر ملکه ما ته رسخت ده خپل وطن ته ځم او بدري ویل ته پر ملکه دړ په سکو مې پلی ولاړې دي نه بدري ویل ته پر ملکه نیمه عاشقه چې ستا حال مې ولیده بدري ویل ته پر ملکه د خولې مې کوکه دي چې تا ته وګورم بدري ویل ته پر ملکه ځان راله وکړه انتظار کې به یم بدري ویل ته پر ملکه ما پوره 12 کاله کړي منزلونه سترګې راپورته که وګوره ملکه دا به څنګه وشي دیدنونه دا خیرات زما دی دی به دروم په وطن نه چوپ پروازونه نومې پرې بدري جماله وایم تاله کې زما کوي پوښتنه پلار مې باچا د خاطرو ده د پرستا په ښار کې تاج تخت لري بکر ښکته که جانانه ډک د هرمانه به ستا د غېږې ځم ملکه دا خبره واوره تر مرګه به ځان تا ته زړوم دا ملکه بدري جمالې دا ته چې راغلی زه دې روغ لیونی کړم دا ملکه بدري جمالې ستا د یارۍ پسې به ځان مسافر کړم دا به ښکاري شم ښکار به وکړم یا به د بل په دام کې ښکار په خپله شم ښه دا چې ځینې سارېږي د وادي لاسه که چې ومې شي سودونه بدري چې لاس په لاس کې ورکړه ملک د سترګو شي جاري وښکي رودونه قسم نه ساق ساته چې څوک د خپله لاسه یار ورخطوي ګناه ملک بدري کې نشته پتنګ ته وګورئ چې ځان په اور سېزي نه بدري په چغو چغو لاړی ملک بېهوشه تر ماښامه باغ کې و چې وشي راږه کور ته لاړو د ډېره غمه نسکور کټ کې ولوېدو نه مور یې په چغو ورته راغله جړا فریاد یې ټول محل ولړزوه دا باچایي محل ماتم شو په خلکو غم شو چې ملک یې ولیدو نه باچا راغونډ ټول طبیبان کړه څوک یې لاس ګوري څوک یې پټ نیسي نظمونه جرګه په خپلو کې وکړه بیا یې باچا له داسې ورکړه ځوابونه شهزاده
دغه دمان ورته ولې په تاسو وشو دلبر ده او نوم دې وشه پالنګ پروت یې شو قربان دې صحت ته به مې زړه وچي دغه ما او سره پورته دوه تاله شو قربان چیتا شداده او پر روی ترنیو کل پرسان شداده المور بخت و مطاله یا پرشو لرا کود داسوان پلی دوی سم دستی شوم بیوشا خبر نشم د ځان چې په خود شومه د هغه جلیغې کې او چې اوښکې څڅېدلې په ګریوان ما تپوس وکړو چې جلۍ څوک یې او خاپی شادابگی د پرستان تماشمی ما دانگو کی زنگوله و ظلمه شورک وشو در حرمان بوادا دوادی را سر وکرا کیږي گزارا اجازت کړه تخپل پلار راکی او مردا باندې په ما ویلي احسان مورې ویلې زه دا خیالونه پرېږده او واده نشي د پر یو د انسان سره واده کړي تا ته ګورم ادم زاد په جهان وزیران به پاچاهانو کې خواره کما او به ګورې شادادګي د ګل په شان شاداده زما مینه په بدرېده قبلو ما بالزنا یا رسخت برا تراکی خپل موری
خاروت د بدري پته کوي وای ګل رحمان زمانه بدله مې څنګه دستور ده او سید خپل هدف ګوره مجبور ده څوک مې په وفا څوک په جفاوي जोड़ के सुख मंसूर है दवाई पहाड़ की गुर नश्ता पखर की मगरूर दे शायद से पर मलुक चिपा सुर शुई और पतंगल की दासी लग के बातुर दे लड़की वाई द बदरी दी दल बहुकमा ये कल है पर ख्यालों की मशगूल है वो पसी वजह दादा साथ मलको अगर उसका दमूर प्लार पर जरूर दे पतंगे की शादी
چې شو کلا ته ودننه د زنګل پکې دی روبي صاحب شهزاده سره جنګ کلا کې جوړ کړ ډېر بدو لګېد او ډېر زنګیان که په یو توره خراب څوک یې مړه که څوک په یو شنه توره کې لاړه او په کلا کې وینو او په کلا کې ویني دي لکه سیلاب دا کلا سفر به نو تشله پاتې یا دې زړه ته به رسوو شهابو ګلرحمن ملک بیا سبا روان شو او بې پروا د شرین د غلام چې سبا شي ساده نه و بهر به د کلا نه بیا روان شو مسافر کار څومره وي سختي ټولې شي او چې آیات کې د بدري ښکلی بشر د کسي په تو حالت باندې خفه شي ځکه خپل شعر لیکمه مختصره شهزاده چې څه مزل وکړو وړاندې او یو ښایسته ډاګي به راغی په نظرو باغ ته ننوت داسې پکې ولید ښځین کله چې ولاړو برابرو بیزوګانو په دې باغ کې سرولو او شاده بله شي چاپي لکه لښکرو شهزاده یې خپل باچا لره روان کړ او باچا ولید لکه دا ګل سکبرو شادوګانو ته داسې حکم وکړ او میوې راوړې د دې باغ له اوبرو بیزوګانو میوې راوړې د هر قسمه او شاده دی پخې که موړ که پونره فیضله پاڅه په خپله وسره کړو او د تعظیم لاسونه و په سینه برو شهزاده ډېر په مینه را رسخت کړو بیزوګان تشلو پاتې په خپل درو ګلرحمن د یو دیو په مقام راغی چې سادمان یې ونامه ډېر زورورو شهزاده چې ور داخل په هغې مقام شو یو شېبه هلته کېناست په حرام شو د یو وخت شادان داسې پوښتنه کاپره راغلې ته درته ووتنه ښکاري چې ماته ښکاري شهزاده صاحب پر ملوکه دې وطن ته ته راغلی پم سلوکه دا وطن له کافرو دی او د دیوانو راته دلته چیرې نشي یو انسان تذکر علي شهزاده شوم حیران اوسو او په دې وجه مې پرسان وکړو ستا اوسو
ګټو بدرم په وطن نه چوپ پروازونه نومې پرې بدرې جماله وایم تاله کې زما کوي پوښتنه پلار مې باچا د خاطرو ده د پرستا په ښار کې تاج تخري بکر خطه که جانانا دګ د هرمانه به ستا د غېږې زما ملکه دا خبره واوره تر مرګه به ځان تا ته زړومه دا ملکه بدرې جمالې دا ته چې راغلی زه دې روغ لیونی کړمه د ملکې بدرې جمالې ستا د یارې پسې به ځان مسافر کړمه دا بختیارې شم اختیار به وکړمه یا به د بل په دام کې ښکار په خپله شمه ښه دا چې ځینې سارېږي د وادي لاس لکه چې ومیشي سودونه بدرې چې لاس په لاس کې ورکړه ملک د سترګو شي جاري اوښکې رودونه قسم نه ساق ساته چې څوک د خپله لاسه یارو خطوي ګناه ملک بدرې کې نشته پتنګ ته وګورئ چې ځان په اور سېزي نه بدرې په چغو چغو لاړه ملک بې اوښه تر ماښامه باغ کې و چې اوښ راږه کور ته لاړو د ډېره غمه نسکور کټ کې ولوېدو نه مور یې په چغو ورته راغله جړا فریاد یې ټول محل ولړزوه دا باچایي محل ماتم شو په خلکو غم شو چې ملک یې ولیدو نه باچا راغونډ ټول طبیبان کړه څوک یې لاس ګوري څوک یې پټ نیسي نظمونه جرګه په خپلو کې وکړه بیا یې باچا له داسې ورکړه ځوابونه شاده د اصلاح جوړه نه ده او پړې شوي دي د غشو ګزارونه ګلرخمه وي طبیبان لاړ
بیوشه زما مور یې خبر نشم د ځان چې په خود شومه د هغه جلۍ غېږ کې او چې اوښکې څڅېدلې په ګریوان ما تپوس وکړو چې جلۍ څوک یې بے جواب رکھ هغې جلۍ وخوان زه عاشق یم په تا ته مې معشوق یم او خافې سادګي د پرستان که ماشومې ما زانګو کې زنګولی شو د هرمان بې واده د وادي را سره وکړه او د جلۍ نوم یې بدري واوره بیان باجا په خپله سید محمد رګي او نوره پته اته په رنګ د ملوک د ساه خوږه ده د بدرۍ په مینه جاړي سید محمد د ټولو یار دی ستاسو خیر د خدایه غواړي که مې وجنې ورته کوم امکان یو خبره درته کومه د یار نه درست طبیب می راغی زر بجور شما بی طبیب خجوریگی خویان که در عشق پاداب کی شهید نشما حاضری با می وکه پا مزار نو چې تر څو مې دار مخ لیدلی نه وي تر هغې به شم د شوره قلن او که د عشقه چیرې چیرې څوک سړی وي او ګل رحمان به و د یار طلبګار نه سید ملک او بدر جمالی د سید محمد پخلو راشه راشه چې خبر دې کم په حال او پرستان کیا پاچان مې شاپالو او یوه لور ورته راورکړه کجره خاطرو کی نوشال خدمتگار ټوله شپه کې لا شوګیرا او سبا شو شا خبر کلو فی الحال پاچا ویل پټ سات تا خانه کې سر دلالم زوره ګله د بادشاه وخپله خوره او دا د عیشه د بدري واورې کمال لنډه ده چې شه بدري د څلور کالو تب سے سوال
وکړې او حجب علم حاصل پسر شال ګل رحمان دا بدرې چې شله پیغله پسینه یې وختورو زلفو ټال ټال دی بدرې برابر کړه شرافت او غوږ دې کېږده درته وایم واقعیت زورا ګل ویل بدرې ته زما لور او خبر نشي د دنیا په ششرت زمونږ باغ د رنګارنګ پټي ګلونه او میوه دارې ونې ډېرې د زینت د بلبلو خاروګانو پکې شور دی او بیراګان پکې بدلېږي د شولت بدرې ویل مورې ما لیدلې نه دي او خدای دپاره طبیبو زما صحت بیا یې وویل چې د پلار اجازت واخله او داسې نه چې وایي په ما وایي ملامت بدرې ځان ټولو سنبال دلبار ته لاړه او د باچا یې خبر ډېر کو طبیعت بدرې ویل پلاره د کومه اوسه او په سر زما زما سیر ته شلې وار او پلار یې ویلې بدرې پوسل هورې او هسې نه چې راته جوړ کړي څه جنجال پام کوه چېرته په دام کې ګیره نه شه او هدف دات نیسي پرې مدام په جال جال لنډه دا چې پاچا ورکړي رسخت او دوه میاشتې شپې ورځې شته او کال ګل اخلاله دا بدرې او چې عاشق شي لیونو کې سودایي ګل رحمان عاشقي سخت جنون دی او خدای دې نه راولي منځ کې چې بېلتون که فصل دله کلتور شي کلتور ښه ده او دشتې دل د اشنا بسه ژوند ښه ده هله ورځ به زه دې دل لره راځم او چې دې دل نه وي بیا سر په زنګل ښه ده پتنګ نه ګورې په سرو لمبو کې سوځي مطلب دا چې عاشقۍ کې تاول ښه ده د لاس ګوته شکرانه د ګل رحمان او تې واکړه ماله دا د وصل ښه ده
نورا دا چول دا جلی چولی دا سفر ملکه اوزی او بیل دخلی او خود کوکه شبی اوش پس بکپی او دب خطله ونی ولا ميس بخل ويلا شكوى هونيك ولا شبر من التشبر صانات او طيب بيشتي ملوك مدام كي غير شوي السؤال جواتير شو دايو التفادان بيدمورات انا ما قلت لك ودستر قطورات هو زلماش يقول التالي لا يختاري ضمانك انكار شادا دولتي بخدا بدي قسمي قلت انا بطل عمر بما غموي شادا قلتك دوارا او دوا دين هل تشوغ گل رحمان شاهزاده کو دستخط بدر خپل وطن ته زی غواړي رسخط بدر ویل ته په ملکا ما تر رسخط د خپل وطن ته زما او بدر ویل ته پر ملکا में पली वलाड़ी दीन मरी वैसे पर मन का निमाश कचसा हाल में वलिद मरी वैसे पर मन का दखली में कुकजी चिता तो गुरम मरी वैसे पर मन का इंतजार की बदीम बदरी वही से पर मलका माँ पूरा दूलस काल की मंजरुना गिरा पुरता क्यों गुरा मलक बेबा संग वशी दिदनूना की गुजरा इजाजत करा तखपल प्लारा की और मुर्दा बदी पमाविरी साऊ मुरी वाली ज़ियादा ख्याल न पीदा और वो दिन शिदत परियाद इंसान खातिर सरवाद की ता गुरब अदम जाग पजहाऊ वजीरान बपा चाहान के ख्वार कमा और बगुर शादा की
د ګل پشان شهزاده زما مینا په بدرېدا اوس چې قبله ما بل زنا یا رخصت براته کې خپل مورې او یا مې وکتل نو بس د قبرستان دا خبرې د باچا در غوږو لاړې او باچا راوسته جرګه ورته خپلوان جرګې والې شهزاده کنارې کېنه او باچايي د پلا پیدا شولې نادانه او ته چې زه دا بوډا پلار دې پیدا چاته او مور جوړې کې دی د اوښکو جوړباړه شهزاده په جړا کې ما رخصت کې او داسې نه چې دې ونې شم د بیا به دواړه لاسې د مور پورته کړل ښکته او پاسه ورکې د سفر ورته سامان شهزاده شو په سور د ښاره ووت د بدرې په تکل دې وای ګل رحمان زمانه بدله به وي څنګه دستور دی او سید خپل هدف ګوره مجبور دی څوک مینې په وفا څوک په جفا وي او څوک د جا د جانه جوړ کړي څوک منصور دی دوايي په حاجت کې ګوره نشته ته به هغه ده چې فخر کې مغرور ده شهزاده سفر ملوک چې پاسور شو او په ځنګل کې داسې لکه باتور ده ړکي وایي د بدرې دیدل به وکړمه یک تنها په خپل خیالونو کې مشغول ده ورپسې وزیرزاده سات ملکو او دا رخصت د مور و پلار په ضرور ده په ځنګل کې شهزاده ټولو
لاله کورته او سبا سیر ته به وځي د زړه په خیال خیال بدوی راله واپسې مورې خبر کړه خوشحالي پسې وعد لوی اختره کړه په نظر کې یو څه و هدف ذات لاستو په لار کې او بدر هوی زورا ګلې ته گفتار کې مورې دا سړی د شام د قدرونه د نجمه شادګي ول مورې د پیګورم پاله او خدای د پاره ته ونو یا حال زورا ګلې ول ورځه جد سرکار شورات زرکا شریراغ لاغ دم پها باندې او د پانی په مخ کې ودرېد وړاندې چې پانی د بدري واورېدلو شرنګ او چې قسمت به وي چا سره قربان دې پالي ور هدل دې درستا یاره او په حرم کې د زماره گفتار د خفګانت بدرې لاړله پورته او سراسر کیسه یې وکړه خپلې مور ته مور یې ولې د نجم غلط دی خیال خیال او هدل ذات کې ستا نه وینمه سیال سیال رحمانه مورې ډېر ډاډګري ورکړه او بلګن زه د بدري وړي زه د مجال په هوا به ګرځېدله د ناکامات او په هوا به ګرځېدله ښار په ښار
رحمان پر ملک نام لرنا ایک سلسل دراتا وایا دلاز باو شکران درک مدینہ پیاری بچہ دشام روم دے ماں کا معلوم دے نجم کو پالنا